بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دقيمت ترتلو علامات او د قیامت ته نږدې کېدو نښې نښانې بیانېدې، هغه علامات چې هغه واړه علامات دي او راښکاره شوي دي، د هغې بیان د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره روانو. او په آخرني بیان کې مونږ یو څو نښې ذکر کړې وې، کمې قرآن بوي د تکلف سره نه دته دغه زوړ درس لږي، خلک به د یو بل نه ناشنا شي، او دغه شان کتابت او علم دنیوي دا به ډیر شي. او درېیم، قرآنونه به دې دپاره ویل کېږي چې مال پرې راجمع کړي. او څلورمه نښه دا بیان شوې وه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلیدو ارمان بکی خلق. د دې څلورو نښو تفصیل په تیر شوي بیان کې شیو، او د دې مکمل وضاحت په خپل ځای کې شیو. په دې درس کې اولنۍ نښه هغه دا ده چې التماس العلم عند اهل البدع والاهواء، خلق با علمنا او دين با ازدكي دا بدتياننا. دا قيامت با علاماتو كي هو علامة دا چه خلق با دا آغا مولياننا دين ازدكي چه آغا با بدتياني، آغا با خواهش پرسي، آغوی با حق نبياني. دا نخر اخكار شوه دا. امام طبراني رحمه الله یو روایت راوړی دی، په هغې کې دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: ان من اشراط الساعه ثلاثه، درې خبرې وی یادې ساتئ د قیامت په علاماتو کې دي. احداهن، په هغه دریو کې یوه دا ده: ان یلتمس العلم عند الاصاغر، چې علم به د وړو خلکو نه اغستی کېږي. دیزی که دو ورون مراد دانه ده چه علم عمر بے کمی. ذکر علماء دا خبر ذکر کری ده ان المراد بالصغیر فی هذا، پا دیزی که دو صغیر مطلب داده صغیر القدر، قدر بے کمی پا علم کی و پا دین کی، لسن دو عمر خبر نده. دی حدیث مطلب داده دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو وینا چی دا قیامت تنیجدی که دو یو علامه داده چی خلق با دا وڑو خلکو نا علم ازده کی، او وعلا او زلیلا او کمزوری خلق سوک دی، غبیدتیان دی. دا نخه خکار شوی دا، او سناشنا خکار شوی دا. کتا گیر چا پیرو گوری خطیبانو تا مفتیانو تا چی ده زن علماء جور کری دی خلکو تا بیانونه که او خلکو تا دین خی، اکثر اغوی چی دی اهل بدع دی. دی خپلو خبرو دلیسه نور خلکیم گمراه کرو و زانیم گمراه کو. کما حق لار چی ده دا غی بیانون کی او دا غی وضاحت کون کی دا لگ دی. اکثر علماء مولیان هغه په بدعاتو کې او په خواهشاتو کې واقع دي. دا یو حقیقت دی چې منل یې پکار دي. حق پرس علما، قرآن او حدیث بیانونکي علما، د دوی کمی دی. او ځکه بعض علما دا ټکی استعمالوي ډېر مزیدار،
وإذا ديسي زمانه ده چه بده كي قحط ته نو قحط خلق ستوي چه كلا باران نكي قحط ستوي باران نكي يو زمكه وچه شنو قحط تا باراني اغوي نا ده ديسي زمانه ده چه ده كي قحط الرجال ده ده سلو قحط بكره آغ سلی چه آغا پا سهی مانو سر سلی ده ده زمانه كي قحط ته ده حق پرستو دا آغا علماء قحط تے چھے آغا حق بیانیکم حق چھے اللہ را لے گلے پا قرآن کی او پا حدیثون کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان کردے دا دی بیان ان کی لگ دی دا دوی قحط تے نور خو منگ سلمخ کی دا قیمت پا علامتو کی او علامہ ذکر شو چھے مقررین بسی شی مقررین با دیر شی بیان اولو والا با دیر شی بینول والا دیرے دا مقررین دیرے دا مطلب دارے چھے حق پرس بڑیرش حق پرس بلگی اور تب بل حدیث تا چھے بدا الاسلام غریبا و سعود غریبا کما بدا اسلام پاولا کی ناشناو قیمت تنیج دے و بیا ناشناش نو چھے کل ناشناش و مطلب دارے چھے حق پرس خلق بلگی نو پا دی حدیث کی دا اساغر نا مطلب دا کشرانونا و دا وڑو خلقونا مطلب دے امام ابن المبارک رحمه اللہ وی او دا روایت امام ابن المبارک رحمه اللہ مراوڑے دے پا زہد کتاب کی نبی داگی وزاحت اگر کڑے دے وی معنى الاساغر هم اہل البدع اساغرنا مراد دلتے بیدتیان دی چی خلق بدا بیدتیانونا دینیز دا کئی خب بیدتی ستا وی مختصر وقتا اس تا پتر بیدتی چاہتا وی لکی چی پا دین کی نوی کارون و نوی مسئلی رو باسی چی اگر پا دی دین کی نی دا بیدتی دی او دیسی مولیان دیر زیاد دی چی لخپل خیلت نلی گیا دی مسئلی بیانی او دین بیانی او دیدل ایسا دین گڑ وڈ کی زکا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ بدا خبر کولا فساد الدین اذا جاء العلم من قبل الصغیر وی دین با علا فساد دین کی با علا فساد پیدا شی او پا دین کی با حلق کمی ریشی چی کلا خلق دا دین دا دی وڑو خلقو نیزدکی او دا دی بدتیانو نیزدکی زکا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بدا خبر کولا لا يزال الناس بخیر ما اخذ العلم عن اکابرهم دا خلق بدا آغا وقت پوری پا خیر کی او پا خیر سر بئی چی کل دوی دا مشرانو نا علم ازدکی نلتا دا مشرانو نا مطلب حق پرس علماء او قرآن و حدیث بینهن کی علماء فا اذا اخذوه عن اصاغرهم و شرارهم کل چی دی خلکو علم ازدکول دا بیدتیانو نا شروع کرو او دا خواهش پرس دا مولیانو نا دین ازدکو نبیه با دوی تبا کیگی او دوی با حلاک کیگی نو دے حدیث کے خدا مسئلہ بیانا شو چی قیمت تین اجدی با خلق دا اہل بدعونا علم ازدکی خودلتی اسو مسئلی بیانو اولنی مسئلہ سو وجہ دا چی شریعت منگ دا دی خبری نمانکڑیو چی تاسو با دا بیدتین علم نیزدکوی دا خبری دا ساتی دا بیدتین با بلکل علم نیزدکی بازوی وی نانا زیدی صرف تفسیر ویما او زیدی ترجمه ویما او آقا دیسی خبری که چی منگ پکی نیشی دوکا کولای وی دقی خبری تیز دکو گورا دی مولیانو لو دی اهل بدعو لدیر چل ورزی ام پا دقی پستو خبرو که او پا دی خوگو خبرو که چی تو تا خ خبری وی ام پا دی که بتا تا سب بدعاتو خرافاتو خی زکا امام ابن سیرین رحم اللہ بسی و بیدتی را گئے ویو خبر کوما آگو تی ولا کلمہ یو ٹکے بم نوی وینا یو خبر وی ولا نصف کلمہ نیم ٹکے دنم ناورم نیم ٹکے پیو تا شاگردان ویچ تا بڑیر سختی اکڑا تابا وریدلے ویچی دے سوی آگوی دا بیدتیان دی او دا دوی دا خبری دا انسان دا زلو را نئی انسان پزڑ کی وہ سب پتہ لگی منگ چھتا پہ بیدعات کی اختہ کی ذکر چی بیدعاتی خو خپل بیدعات تیسی نسا بیتی چی وہ سادہ خبر ابو کیا خو بخیستہ کی کہنے
ابا خيسته کی دا گید پر بو دلیل لټی دا پر بو یو شی بل شی بیا به ته بیان کی ها علم بل بیا هم سنه سفر کو کی علم به ل بیا هم سنه سفر کو کی او چې تکړه علم یا فرق کولای شي چې وای دا خبره غلطه او دا کمزوري خو عوام خو دا فرق نشي کولای کنه ځکه دا خبره د دې بعضو مولیانو عوامو چې هر چا نه دیني زده کوه او د هر چا سره کینه نه دا غلطه د هر چا سره چې دیني زده کوه او د هر چا سره چې کینې نو خو هر څه به دې ګډ وډ شي بیا د اهل بدعو نه به علم نه زده کوئ کله ته ته پته ولګي چې دا مولا په دین کې بدعت او خرافات راوستې دي او په دین کې نوي کارونه راوستې دي او په بیان کې هغه څه وایي چې هغه قرآن او حدیث کې نشتی نو بیا به ته د دې سې مولا نه دین نه زده کې ځکه چې ته خو خبر نه ته خو په دین نیت نهسې چې دی ماته دین ښیي او هغه ته ته هغه څه ښیي چې هغه په دین کې نشتی څه وجه ده دوه وجې دي یوه که چېرته موته د بدعتي سړي نه علم زده کوو نو دی ځان ته په غرور کې شي چې زه هم څوک یمه نو په کار خو دا دی چې زموږ د کار د لاسه دې بدعتي ته ځان سپخ ښکاره شي الټه څه شوه زموږ د لاسه بدعتي ته ځان پټ ښکاره شو چې زه هم څوک یمه سره د بدعاتو د خرافاتو د هغه په درس کې ګڼه سره د بدعاتو د خرافاتو هغه ته خلک ناسې دین ته زده کوي خو هغه ځان ته په دغه کې شو چې زه هم څوک یمه دویم فساد په کې دا دی چې خلک پهیم دوکه کېږي لکه اوس یو بدعتي مولا دی په دین کې نوي نوي مسلې بیانوي ته هم د هغه درس ته ناسې زه هم ناست یم پلانې هم ناست یې علانې هم ناست یې نو دا خلک ټول په دې دوکه شي چې یاره دا سړی که څه حق پرست دی نو نور خلک به هم دې درس له راځي خو که چېرته موته د اهل بدعو مجلسونه پرېږدو د هغوی درسونه پرېږدو نو نور خلک به له نه راځي ته پکې ناست یې زه ناست یم د دې سره خو عادت ډېریږي او چې څومره خلک ډېریږي نو عوام خو دې ته ګوري چې درس کې درس کې خلک ډېر وو وي دا حق پرست مولا دی لکه څه دلیل چې دا حق پرست دی وي په درس کې څومره ډېر خلک ناست وو اهل بدعو د مجالسو نه به ځان لرې ساتي د هغوی د درسونو نه د هغوی د بیانونو نه به ځان لرې ساتي ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي ان من البیان لسحرا بعض بیانونه هغه چې جادوی جادو څه مطلب دی بعض بیانونه جادوی ځان ته انسان راکاږي سترګې به دله بندې کړي کمال دی د خبرې کول او د خبرو د طریقه ټول خو خبرې نشي کولی کنه بعض خلک داسې خبرې وکړي چې د انسان د ذهن سم وچورلی راوچورلی خو چې کله دی هغه ګړز وخوري کنه وروسته په هوش کې راشي وي ته وګوره هغه وایي ماته دا خبره کولو په ټیم ورته ما سوچ ونه کړو ته هغه سوچ ته پرېږدي نه داسې به ورته دا خبره تو راته وکړي په دنیاوي معاملاتو کې هم ته د یو سړي سره به میلاو شي څه سامان څه شی به ترې اخلي نو هغه به دا خبرې دومره تو راته وکړي چې تا به بالکل مطمئن کړي ته دا سامان واخلي کور ته لاړ شي هغه دیسي بیا ته خلکو ته ډېر وایي چې دا خو دیسي نه وایي تا په ټیم ولې نه کتو په هغه ټیم هغه ستا ذهن داسې تو راته وکړو نو بعض بیانونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغه جادوی جادو دخل کو رجول راکه کی خپل تربت په دې طریقه باندې خبرې وکي زکه د بدعتیانو د مجالس نه بزان لري ساتي سوخ کی س ملګری درس له بدله ته ما دې ته پوښ کو مې تاسو درس نه نه ازي وی دې ته مولای سي د تفسیر درس کې مونږه هیته نه شي هغه مولای سي کټاس بدعتی دی نو مې سره خو بدعت لري وای نه مونږ ته بدعت نه زده کوو مونږ ته صحیح خبرې زده کوو نو ورنې سوال خدای دی چې ته به بدعت او په صحیح کې فرق کولی شې دویم ته چې لاړې ملک صاحب مخکې ذکر وکړو ته چې لاړې هغه ځان ته په غرور کې شو چې زه هم څوک یمه دریم خلک هم دوکه شو چې ته ورته ناست یې پلانې ناست یې بل ناست یې خلک ویره دې سړي کې څه کمال دی چې دومره خلک یې خواله راځي نو قیامت ته نږدې کېدو یو علامه څه شوه
چې خلک به د بدعتیانو نه علم زده کوي. نن سبا وګوره کنه، د مفتي منصب او د امامتۍ منصبونه او د قاضیتوب منصبونه دا اکثر د اهل بدعو سره دي. په بدعاتو او خرافاتو کې واقع خلک دي. رب العالمین دي زمونږ حفاظت وکړي، او الله سبحانه وتعالى دي مونږ د بدعتیانو د اهل بدعو د مجالسونو د الله مونږ لرې ساتي. بل نخا د قیامت تر نږدې کېدو دا ده چې امانت به ضایع شي. امانت به څه شي؟ ضایع شي. په صحیح بخاري کې دا حدیث دی، د ابوهریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اذا ضیعت الامانه فانتظر الساعه، چې کله امانت ضایع شو نو بیا د قیامت انتظار کوه. یو کس تپوس کو وی کیف اضاعتها یا رسول الله، یا رسول الله امانت بسن ځای کی؟ امانت ځای کول څه ته وي؟ هغه وته اذا وسد الامر الى غير اهله فانتظر الساعه، چې کله خبره یو دیسی سړي ته حواله شوه چې هغه د هغې حقدار نه وي نو بیا د قیامت انتظار کوه. دی ته وی د امانت ځای کېده. او په دې باندې ډېر دلیل نورم ډیر دلیل دی بجی باندې چې په آخر زمانه کې به امانت څه شي؟ هغه به ضایع شي. نو امانت ضایع کېده په دې حدیث کې وضاحت داسې وشو لکه یو کار چاته حواله کول او هغه سړی د دې کار حقدار نه، دا زموږ په دې زمانه کې راښکاره شوې ده او که نه راښکاره شوې. یو سړی د یو ملک بادشاه شي او هغه حقدار د دې نه دی چې هغه دې بادشاه شي، دا امانت ضایع کېده. یو سړی د دې علاقې امیر شي، عمارت ته ورته ورکړی شي او دی د دې حقدار نه دی چې دی امیر شي، دا امانت ضایع کېده دي. یو سړی د قاضیتوب په منصب باندې ناسي او دی د دې حقدار نه، دې ته امانت ضایع کېده. زه یو وخت کې د یو کس سره ملاو شوی وم، نو خلکو راته وی چې دی هلته په ملک کې قاضي و، فیصلې به یې کولې او هغه د عربۍ عبارت صحیح نشي ویلی. دې ته وی د امانت ضایع کېده. یو سړی ناست دی د قاضي په منصب باندې فیصلې کوي او د خلکو جوړ جاړی راولي او د خلکو ظالم به بندی د ظلم نه او مظلوم سره مرسته کوي، دې دپاره ناست دی او په خپل هغه په دین باندې پوه نه دی. دې ته وی د امانت ضایع کېده. منصب د افتا فتور کول دا یو لوی منصب دی کنه، په دې باندې اوس دې سړی کینی چې هغه دې حقدار نه وي، ضایع شو دا منصب، امانت ضایع شو. دی او بیا دسې ځه، اوس مفتیان دومره ډېر شوي دي چې کاڼی اوچتی او د پتیلي نه سر اوچتی لاندې تي مفتي پروت دي. ټکه و مفتي دا جي پلانی مفتي صاحب دی، دا جي پلانی مفتي صاحب، دا جي پلانی مفتي صاحب. او په دې سعودي عرب کې دومره ګډ علما دي، دومره لوی لوی علما د علم غرونه، او یو هم د نوم سره مفتي نه لیکي. او زمونږ وړوکی هلک به یو دو ورځې به شي چې پارغه شوی به یو هغسې مفتي. یو کورس یې راویستی د مفتي لپاره، څلور میاشتې کورس دی چې دا کورس دې وکړو، ته څه شوې؟ مفتي شوې. حالانکه د مفتي صحیح ده آداب او طریقې او د بینول پکار دي کورس کې، خو د مفتي منصب ته انسان څنګه رسي؟ د په علم سره رسي. یو سړی په علم کې لګیا دی لګیا دی لګیا دی، سم جوور په دې علم کې لاړ، گیره پکی سپینه شوا، ده سر ویخته پکی سپین شوم، لای پکی توته شوا، ده اوز مفتی بی اوزی تپوس کوا. دیسه کورس مورس نده کرده، علم و سر دیر ده یو مفتی ده. اوز که ده مفتی هم ده پر کورس روزی یو بیا خوبا تم یو کورسی که سبال وستر نوم سر ام لیکی ده مفتی پلانه، مفتی پلانه، مفتی پلانه. ما یو وقت که پاکستان کې د بعضو علماو نه تپوس وکړو، ما یار په دې بدعتیانو کې خو د مفتیان ډېر وو، خو
خو ده نن سبا زه په دې سلفیانو په دې حق پرستو کې هم دا مفتیان ډېر راښکاره شي چې دا ګوره د هغوی پېښې شروع کړې نه هغوی نه دا موږ یو بل چل کړی ما څه چل هم کړی ویل ته دوی کې به روزانه دوه درې مفتیان را پیدا کېدو او عوام خو دې ته نه ګوري چې علم د چا سره خو چېرې نوم سره مفتي لږ وه مفتي دی اوس عوام د څه نه خبرې خو نوم سره څه دی مفتي نو وي د دوی دا مفتیان ډېرېدو ډېرېدو زور هم ډېرېدو شور هم ډېرېدو وي موږ هم دغه چل شروع کړو ځکه چې زمونږ هغه ناست دی موږ ته شیخ صاحب وایو دوی هغه ناست دی مفتي صاحب د مفتي صاحب دا نوم په د عوامو ضرور لږي دوره مفتي دی خانو دا بل عالم دی وایي داسې سادهګانې دا بس وي هغه عالم دی او داسې دی مفتي دی نو ولې عالم مفتي نه خو دوی دا نوم چې لګېدلی دا مفتي دا لقب لګېدلی که نه بس بیا دا مخکې شو نو هغه ملګرو بیا ماته ووي هغه علما وي موږ ځکه دا چل شروع کړی خو موږ دا نوم هم هغه چل ورکوو چې حقدار یي نو بس دا مفتي ورسره لګوو موږ وایو چې د اهل بدعا ته هم پته ولګوو د عوامو ته دا حق پرست مفتیان دي نو زموږ په ملک کې دا جخره وتي ده اوس د امانت ځای کېده دي یو سړی حقدار نه دی د دې منصب د افتا او تا پرې کېنولې چې دا مفتي صاحب ده خو امانت دې ځای کړو که نه خیانت دې وکړو امانت ځای شو او بیا دلته دا نصیحت چې دې مولیانو ته د اوږده اوږده القاب ورکوله او دې علماو ته دا هم د سلفو طریقه نه وه لکه څومره لوی لوی علما تېر شوي دي لکه مثال به پرې والو چې کوم مشهور دی زموږ په ملک کې ډېر په دې امامانو کې امام ابو حنیفه رحمه الله زیات نه زیات د هغې د نوم سره موږ څه وایو امام ابو حنیفه امام ابو حنیفه او دا اوسنۍ کورنۍ مفتي د ده د نوم سره چې کوم ټریلي لنګه دولی دي وته شيخ الحديث شيخ القرآن شيخ العرب شيخ العجب فصيح اللسان لذيذ البيان أو خطيب دا وكيل أحناف وترجمان ديوبند أو شير أهل سنة دم رشي وپر پر بيتر دي دا دي سر بخبل آغا ملاكي تكبر پیداش چين زمسو کیا خبرې په شروع کې به دی پکې هغه چې کله هغه بورډ ته وګوري په هغه نوم بورډ باندې د نوم داسې لیکلی شوی او بیا یې د هغه دغه نه واوري هغه څوک یې چې بیانوي نو په ده کې غرور راشي تکبر پکې راشي ځکه حق پرست علما دا نه خوښوي او دې نه منع کوي چې داسې به نه کوي او موږ د دې نومونو وي حقدار نه یو نو خبر می دی پور رواغسته چې د امانت ځای کېده یو دا دی چې د افتا په منصب باندې یو سړی ناست دی او هغه د هغې حقدار هغه د هغې حقدار نه دی یو حدیث کې دم راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی په اخر زمانه کې به د امانتګیري دومره ورکه شي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی خیانت به عام شي او امانتګیري به ختم شي تر دې چې بیا به دا ویل کېږي چې ان فی بنی فلان رجلا امینا یرو یې خلق بوی وی هغه پلانی خاندان کې یو سړی د ډېر امانتګر دی یعنی په دومره خلکو کې او مخلوق کې یو سړی دی چې هغه په دې مشهور چې امانتګر دی نو خلق بوی که ته څه معامله کې یا څه پیسې ږدي یا څه ورکېوله نو دا هغه پلانی سره کېده په دې نورو خلکو باندې به چا دغه نه یي اعتبار به پې نه یي او نو به اعتماد انس بن مالک رضی اللہ عنہ حدیث تے پاگی کی دادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اول ما تفقدون من دینکم الامانہ ستاسو دین چی زہ کی گی نو اولا نیشے بتاسو نسے زہ کی گی اگا امانت گری بدن زہ کی گی و آخروہ صلاح او آخرنے کار چی بزہ کی گی اگر سدے ابتدا بدسنے کی گی امانتنا او انتهاء
په مونږ باندې به مطلب دا شي چې دې سړي نه هر څه ځای شوي دي. د دې حدیثونو او د دې علامې مطلب دا شو چې قیامت ته به نږدې امانتګیري به څه شي به ختمه شي. زمونږ دا وخت دی که نه؟ امانتګیري انسان ډېر کم به تاته میلاو شي. او زمونږ د دې عوامو دا مطلب دی چې د امانتګیري څه ته وایي چې څوک ورسره پیسې کی دي او دی پکې خیانت ونه کړي، بس دې د امانتګیري وي. دا غلطه خبره. لکه یو سړی دی، دی عالم دی، د دې سره امانت دی د علم. که ده علم دیسی بیان نکو لکه سنگ چی پکار ده نو دیسی چلو کو خیانتی ہو کو. خیانت صرف پیسو کی نکی گو رہے. خواہ یو سڑے پی والا قبن دی مشر دے، یو سڑے باچہ دے، یو سڑے خلیفہ دے، یو سڑے امیر دے، یو سڑے حاکم دے، یو سڑے قاضی دے، او دے دی علاقی حق دا نکی او دی دخل کو حق دا نکی نو دپ دی امانت کسی چلو کو خیانتی ہو کو. خا دسته د کورنۍ چې کومه ده او ستا د بچي چې کوم تا سره اوسیږي او ستا د ښځه دم امانت ته الله تعالی درکړی د دم الله تعالی تپوس کوي. زمونږ چې کله د امانت ټکی واورو نو د ذهن هم ډایرکټ څه ته لاړ شي؟ پیسو ته. چې امانت دې ته وي ته به د یو سړي سره پیسې کی دي او هغه به تی وخوري، دې خیانت وکړو نه؟ زمونږ سره ډېر امانتونه پراته دي. دا ستا دا بچی ستا دا خزد دم امانت تی او دا دیبا دا قیام پورس تپوس کی کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتی تاسو کی هر سڑے زموار دے او دا قیامت پورس با دا هر زموار نتپوس کی تا دی بچو تا ستر بیت ورکڑے یا دیبا قیام پورس تپوس کی په دې مخ خوشاله کې چې زه په سعودي عرب کې ناس یم او په بل ملک کې او په بل ملک کې او وړو مې جامې ښایسته چوري او ډوډۍ ټیټ خوري او زوی له مې ګاډی واخیستو او پلانې له مې موبایل واخیستو، په دې ته امانت سر ته ورسو نه؟ دا وړه څه عقیده لري؟ د دوی څه منهج دی؟ دوی الله پیژني که نه؟ دوی دین پیژني او که نه؟ د دوی ناسته پاسته څنګه ده؟ ستا د دې ښځې عقیده څنګه ده؟ د هغې ناسته پاسته څنګه ده؟ په کور کې دننه څه ماحول دی؟ په کور کې دننه بېدیني ده که دینداري ده؟ د دې هر څه نه ځان خبرول دا یو امانت دی. د دې به دنه الله تپوس کوي ګورې، ځکه زه دې ملګرو ته دا نصیحت کوم چې یوازې په پیسو باندې دا امانت نه پوره کیږي. چې تا پیسې وګټلې او امانت ته پوره کړو نه، د دې بچو تربیت وکړي ښایسته، الله به درنه تپوس کوي. د دې کور د ټلیفون کې پلانې څنګه دی؟ هغوی به ته به پرې راغلي و اوس کښې ښه زه صحیح دعاینو له بې روانی یو ا پلانې پټي ته ځي راځي که نه؟ او میخه ودرئ که نه؟ او ځای ته ځای سکول ته ځي او که نه؟ او بس قیسه ختمه شو. او ښه شروع ته کېدی موږ چې پیسې وګټلې موږ دا وکړې او دغه وکړو. امانت کی دی خیانت وکو او در طولن لوی خیانت خودی دوکو چی اللہ دی ورطوانکو، در طولن لوی خیانت دی دوکو چی دین دی ورطوانکو، دینی تربیت دی ورطوانکو، کور کی دی ماحول دی بی دینی جوڑ کلده تا پا امانت کی خیانت کرده. ناوی زی پا خزبان دی سختی نکوم، زی دی خیلی سر دیر می نکوم اوی چی چر تزیب زوتا املالشا چی سق واری زی ول دا خیانتی وکو کنه؟ دا مینه نه، دا دی خیلی سر دشمنی ده. زکر چی ستا خزه ستا پا مخ که روانه دا جهنم پلار ده، ستا بچی ستا پا مخ که روان دا جهنم پلار ده و تویزه دوی سر مینه کومه دا مینه ده؟ اوی تباکی گی دا تبایی طرف تروان دی او تا خوشحاله تویزه دوی دا سنه نمان کوم دوی جیسا واری زول ورکومه یوازی دا مینه ده؟ بچه او خزی چی هر شی غواری طول ورکه دا خو پا امانت کی خیانت کول دی. اوز که دا خزی دیس وار باز رایشی مانه تا پوسی که مانه او جی زمانگا خزی او جی تیو لگا نده مجبوری بید اگر او چی تکره تیو زیو پیر کیلی کو منو زمانگا یو خپل لره انتکی کی
اگر روانو د کلی بری منز کی سحر مولید او پا پا کپڑ کی چی دینو سے شے پٹ کڑی دو پا شا کڑی را روان دی او گوٹا کپڑی دیتا او کڑی زب سوران دوان سلے کبا سکی بس بلے کار میری سیوی نے دا خبر تاوال را تاوال تاوال را بس اپا خبرو کرے اسی شراغست ہے بیدا ٹی وی ہے نو گور زمیری دا خبر نمانی دا ایدا چوس عام بیدی نو نابو جی دا سی شے خود دکی لے دوم را شعور شدے زمیری دا شے نمانی یر دا شے بد شے خانو بای داری چرت روان کرے ویدا خراب شے دا خزو جی سی اس دے دا شیم بدگنی دا کاروں بدگنی خدا خزینا مجبور دے کپڑے دے چاپی رکڑے دے کیلی بمنز کی روا دے خلق وجہ دے کاٹنے روچت کرے سے شیر روچت کرے ادھا ٹی وی را رستے گو را دا اس دے بمو چیزے دے خزی سر مینکو او خوشحال بای چی بای زمان خزی با زمان سپت کرے او زمان با خوشحالی نا دا خود دے پا امانت کی سکے خیانت کے دا خیانت تے پا امانت کی خواہ یوازی امانت دانی دی امانت تاثر دام دی تا چی کم کار کی او دا دیر فائدہ من خبر دا او دیر لوی نصیحت تا اس تا کوم از رب دی کومی واری کم زکی چیم تاسو کارو نکوی کمپنی کی ٹیکدار سرا دا کفیل سرا پخپل ملک کی دا ہر چا سرا چی مزدوری کی او کار کی اچی تا تا کم کارا والا کڑے دا امانت تیتا سرا دی بلنا تانا تا پوسکی دی باز اسر گاڑی ای کنی ٹکسین مکسین اسر ای او دیر بد بدی چلی اوران اوران چلی که دی چا دا خیال کوا چا دا ٹیر ٹوپی گو را چا دا ملوی سعودیانو گاڑی مطب دا چی سعودیانو مال پا منگ سرے حلال لبا چی سو اسر کیا کوا او دا دی سر بس خون تکی ٹم ٹمی ای سحر و مخام پی شوڑا وی روزی او کلا بولا دا تیل وغا دا غرا کاگی گیج او کلا بولا دا مبلیل وغا را کاگی او کلا بولا دا غرا کاگی او دا سعودی دا کروڑا و گاڑے او دا کروڑا و تجارت ایکی جی سکے کوا دا دا مال مال دے او دا غدا مال مال ندے اکم جی انصاف دے کوری چی کلا دیو کافر سرا کار کئی کنی کافر سرا تو سجی کی پکاری شوی او مشری سوک دی کافر دی نو خیانت کول جائز دی ندی جائز کافر سرم خیانت دی سی نیشی کولی چی تا دی کافر سر خیانت نیشی کولی تا دی مسلمان مال تسنگ دا جوڑی دا دا عرب و مال نوی داری کول چی سو سرکی ہر شیطا امانت گوری دیر دخو کی دن رجی تا دی پیسی در کی چی دا پیسی بتا سرائی مثلا که تاری در کلی پنزو زریالا در دی میش دی دا کار خرچ دا دی یو یو ریال با اللہ تانا تا پوسکے دی یو یو ریال با اللہ تانا تا پوسکے پنزو زریالا تا لگو دی سنگ دی لگو دی دا تب دا ما یریگا چی کفیل با تا پوسکے و عربی با تا پوسکے و مالک بکی یریگا پا دی چی قیمت پورز با اللہ تا پوسکے ولی دل لگو لی اگر در اجازت رکڑا ہو کنا نده زمان با پنزو سرال چولور که بس بیا بلیڈ شی دا بیل بجوڑ کی پینزور الو سامان روڑو پنزو سی ولی کلی سلو روڑو زری ولی کلی دا پیس روانا دا او خط شروع تکی دا وی ما پیسی گٹی دی سینا با کم دا چی وٹا پای حرام او پا حرام او کی دا حرام تی او دا پا امانت کی خیانت تی اچھ دا خبری میں دی پر رواغ استی چی دا امانت یوازی دا ندی زمان دا عوام چی کم سوچ کی چی امانت داری چا سر پیسی کی دا او بی او خورتی وگروی امانت کی خیانت دا امانتون خود دیر شیدی منگ سرا کن دا باز سوی وی دا مسئلہ زمان دا پرنه دا امانت ولی وی منگ سرا سو پیسی نی یعنی مطلب دا جزا دی مسئلی نبری اما نا پیسو مسئلہ ندا منگ طولو که هر سڑی سر دیر امانتو نپراتی دی او دیر با دا قامت پرو تا پوس کی قامت تا بنیج دی پا دی امانتو نو که با خیانتو نشوروش تو استازی با سکول کی زا او تو استازی با مدرسه کی دا امانت تی دیر با تا نتپوس کی شیخ ابن عثیمین رحمه اللہ سیرت ما کتو کم وقتی جاگت جامعه که استازو نیاغت تنخواه میلاوشوا مکمل لمیش پاخی رکی
بیاغه واپس اگه اداری تلاڑ سلگ وقت بعد او داغی نیسا پیسی واپس ورکلی اگو تی شیخ ہولی دا پیسی ویده زب پلانی ورز و پلانی ورز نیمه نیمه گنتلیت را دلوگ ما اگو تی تب تا دا منگ سی پیسی کٹ کهو منگ تا پتو آگو تا منگ دوما جرعت ما کینی چی تا نا پیسی کٹ کهو آگوی نا زی کٹ کهو ما تاس خونن زما خیال ساتی خو قیمت پروز بتاو زما طرف نا جواب ور کیا اللہ نا دا خو امانت تی اللہ ما نا تب اوز که چی تا چی را تنخواه غستا تا چی را زیمواری اغستی و تا سنگ پورا کرا دوم را پوری تقوا او دا اغوی یر دا اللہ نا غسیرت کی رازی چیو پروگرام روانو دا شیخ دا بلکس سر پر ٹی وی باندی سوالات جوابات نو اگر چاچی سوالو نا با دا شیخ نا کول دا اغسر جیب کی قلم ناو نا اغس شیخ تاوی دا قلم مالا لگراک شیخ سبو لقلم ورکو بلا والا بیوت ایراک بیوت واس اغم حیران شو چلک دا ماسر سی چا بکو نا اغم اسکی شو شیخ دا قلم وی ما تا لدر کو بیر آیت شو چی دا خود جامعی قلم دے پا دی بانی زی صرف آگا سلی کم چا اگر جامعی سر تعلق ساتی بس و سب پا دا اقام پروزن اللہ تا پوس گی تا دل والی ور کرو دا خو بی بارائی لکل کول دی توی دا مانت خیال ساتل دی دا مانت خیال ساتل جو چی سلی زلکی رازی آگا کول تو استازی پا مدرسه کی پا سکول کی تا نبا دا یو یو وقت پوس کی نمک دا اکثر ملگری دا تلیبر دی نو دی اگر حضیری لگی کار لزی سہر دو ما ٹیم را با دی ٹیم را اگر ما سبقنی پا دی ٹیم را میں داگی مطابق والا تنخواہ ورکائی خکر چوٹی ہو کی اگر پیسی تیسے شی ایتی کٹ شی نو دے بیا دیر خوشای لئی کچر تا دے دری سلور رزی لانر او تنخواہ پورا را لاغوی تا پتہ نیشتی دے دری ورز جوٹی نکلی دے خد چرو دا کی وی خبر شی وی نیدی اگر پیسی پورا ملاو شی خد دا خوشحالی خبر نا دا خبگان خبر ہے کنزلی وطم کی تقوی خدا وچی تا واپستلی وزید آوالا خدا بس سکی لیکن کم زکی چی دا گوتی لگولا پروگرام ننسبای گوتا بولا گو چی ترالی چی واتی دی برایش گوتا بولا گی بیا بولا گی بیا با دا وطو پا وقت که واپست رایش گوتا بولا گی بیا بزی دیم پا خیر میاش که تنخواه والی زی ویش ماری تک والا ورکی وڑولی ولی حرام وڑولی ولی گی دے او بخپلم حرام ولی دا مانت تا موضوع دیر پلن اگده موضوع دا کمک بگورنن ہو تونه که دیش را طول درش و باقی بدگی باندی او که تیم لک پاتی ری خو صرف دا واری او حدیث ستا امام احمد بن حنبل رحم اللہ را وڑی او که زلد ویخی کنه نو چر تا پا مانت کی خیانت ونه که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و غوگو تا کولو که لا ایمان لمن لا امانت له اگر سڑی که ایمان نیشتی چی دا امانت خیل نساتی ندین اخوا بلا فتوه ما تنه دا مالو که تاس تا بلا سا فتوه معلومه سیده وری که دا نبوی فتوه دا نبوی مطلب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی اگر سڑی ایمان نیشتی چی دا امانت خیل نکه چی با کم کور کی اسی گی دادی با کرائی نیولے کنا داتا سرسی شدی امانت دی دا با دیسی سابه لکستا کور ازا مگو دا عربو کورو نگی هر شیو لگڑ وڈ کی هر سب لرکو مڑا اے سخبل کور خودی نرے کچوک بگی دا چطر بجلی یو تار جوڑی دا بلو توی سلے جوڑی سخبل کور خود نرے دوم رزا مگ دا زرن آگا آگا احساس و تیده زمانگ اگر زمیرون مرشی ویلی که چرت ما داویل چی نا زمان کور نده خو زمان درور کور خوده کنه او که زمان کور نده خو اللہ خبران در قیمه پروز تپوس کهی کنه چی تا چی پلانیزی که سیده تا اگر سری کور اولا کرده اخو تا سری امانت تا کرده گاڑه و تا سر امانتو زمواری و تا سر امانتو ستا یو پوستو یو جواب و اخو تا سر امانتو او تا اگر پورا نکو اللہ دی منگ دی خیانت نلری ساتی او کم امانتون چی منگ ترا کرشیوی دی رب العالمین دی منگ دی توفیق راکی چی دا امانتون پورا پورا سر تورسو
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. اللوي أمانتنا حق دارانو توابسكي أو بسهي تريكي ورسولي كوشيش كويتي هر أمانت چي تاسر دي هر أمانت ده بسهي تريكي سر داكا يو تكي دي بكي أخوة ديخوة كو يو كار دي بكي أخوة ديخوة قيام پروزن الله تبوسنك زب اخبل زاني ورب الكعبة ده تنزل خبروك بدي كرسي جيزة كينام بيو منبر باني ودريغم پیوزی کی بیان کوم پروگرام کیدی چې بس خلک وی جوړه مزی وکړی رځوی په دې غټو غټو کرسیانو نه استیو په دې پستو پستو قرینو نو او دای زتونه دی او دای دی او دغه دی کیدی شي ډیر خلک به دی شي وي او دې زمونږ د ژوند نه لري خبر مونږ چې په دې کرسی کې نو په دې منبر کې نو زمونږ د ژوند یو الله خبري او بار بار دا وایو چې الله چرت زمون دو خلین دی سے خبر و نوزی چاگا پا دی دین کی نئی وہ جدا دی چی دیو امانت تے ما سرا پا دیزی کی نستر دا امانت تے دا درس و تدریس دا امانت تے دا امامتی دا امانت تے دا جمع خدبہ دا امانت تے قضا و فیصلی کول دا امانت تے او که اخوا دی خوا دی پا دی امانت کی اگلو قیمت پروز بنا اللہ تا پوسکے لوئے ورز دا الله سوي وقفوهم إنهم مسؤولون الله بملائكة توي داخلك ودروا داخلك ودروي مخكي دانا لا ليش يدينا بتبوسونا كي سيش يدينا غير تبوس بكي سيرف يوزات تجل أغنى سوك تبوس نيشي كولا أغنى سوك تي الله سوي الله لا يسأل عما يفعل وهم يسألون الله ما نسوك تبوس نيشي كوري تدا كروري كرد خوي تسونا بيكوما سير بغيو ذات تي بس تغا نسوك تبوس نيشي كوري زما وطانا دا هر شي ببارك تبوس مال زواني بدن وخ علم لدي هر سب تبوس كي والله دی باغ تپوسونو کی من کامیاب کی کم نہ خوشو دا تی بیا زڑی ونه کله امانت بسی شی زیش دوی من خبری درس کی دای شو چی امانتونه بسی شی زیش درې من خدا دا چی سپک خلق او ذلیل خلق به مالداران شی او دنیا به پراخ شی سپک او زلیل بسی شی مالدار شی او دنیا با بی پراخ شی یسو دلیل نبی تغیب چرا خبر واضح شی اولنی دلیل امام احمد بن حنبل امام ترمیدی را وڑے حذیف بن الیمان رضی اللہ عنہ حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تقوم الساعة قیامت تا آغا وقت پوری نیشی رات لے حتى يكون أسعد الناس بالدنيا لكع ابن لكع تردي چې په دنیا کې به خوشاله سړی او چې دنیا به ډېره پراخي نو هغه به لكع ابن لكع وي د لكع د چا نوم دی سړی کیدی شي د هغه د زوی نوم لكع دی د پلار نوم یې څه دی لكع دی نه لكع ابن لكع مطلب سپک او د سپک زوی سپک او سپک د سپک زوی بل حدیث امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی ابو هريره رضی الله عنه وی لا تذهب الدنيا حتى تصير للكع ابن لكع د دنیا دا وخت پورې نشي ختمې دی چې سو پورې سپک او د سپک زوی پکې موړ شوی نه دنیا پر بسم پراخش لکع ابن لکع عربی استعمالی کلی پا دی معنی استعمالی مری غلام لکی چی مری او ازاد ازاد خوڑی روچت تی نو مرئی داغا پا درجی کردی کم دواتا با لکع ہوئی کو داغی نبات بیدا مشہور شو پا دی کی قمقل سڑی تا او سپکتا و بدزات تا با بیسی وی لکع او دیزی که بدی حدیث که مطلب ام دقا دے او دیز نور روایتون ام راگ لید قیامت تنیج دے بسی شی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی سنگویلی دا مقشن شی
سپکو د سپک زمن مالدار شي او ذلیل او خوار خلق اغوی له الله دنیا پراخه کړی ده. لوکع ابن لوکع هغه سړی چې نه دین معلوم دی نه نسب معلوم دی نه اصل معلوم دی، بس پیسې بډیرې شوي دي. یو حدیث به تاسو ته بیان کړم، خو دیني درس کې ګورئ که وشي پر روان درس کې به تاسو واورئ، عزتمن به سپک شي او سپک به عزتمن شي. دا هغه زمانه ده. اوس تاسو لپاره یو مثال درکړم. دمان لوكا ابن لوكا دي، دمان سيدي لوكا ابن لوكا دي، خدي دمان ومن الدنيا پر اخده کنه پر دمتوب کی چی سمر پی سی دی دور پی یوشی کی نشتی سم مالداران دی. گوره در دمان دمر مالداران دی چی تاسو گوره بحیران شي په یو پیلم باندې او په یو سندره باندې او په یو ګډا باندې دوی په کروڑو روپۍ راجمع کوي. دا دی لوکا ابن لوکا د کرکټیانو ته وګوره. ته څلوېښت کاله مزدوري وکړه، هغه چې یو چکه ووایي د هغه هغه ته ډېرې دي. او ته څلوېښت کاله مزدوري او په پردي ملک کې پروت یې او خولې او سختی دی تیری کڑی و بیماری آنی و سو واقعی یو چکو لگو لگو ستا دا سلویخ تو کارو دا گٹی نزیتا گٹا گئی کئی دا مثالون تا بینو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث سنگ پیشن گوئی کڑی دا لکع ابن لکع با مالدارشی و دا غوی با عزتو نکی پو خوابا صحابہ کرامو انتظار کېدو د مدینې په بارډر باندې چې کله به هغوی د جهاد نه واپس روان و غازیان او د مدینې په بارډر به استقبال کېدو. بوډۍ مور به زوی ته ولاړه او بوډا پلار به زوی ته ولاړو، ورور به ورور ته ولاړو، بچی به پلار ته ولاړو. لکه څوک ته وایي زموږ هغه هلک تللی جهاد لره روان دی، دا خوشحالیانې به وي او دا مبارکیانې به وي او مدینه به داسې پړقېده. د الله د دین غازیان وی را روان دي. او زموږ هغه کرکټ ټیم چې کله په ایرپورټ باندې خپه کیږي بیا هغه جاخم لیدلي امیلونه او دسخطونه او تصویران او دا دي هغه چې دنیا به الله په لوکع ابن لوکع باندې کوله وکړي. او هغه کوم چې درانې دي، هغه کوم چې عزتمن دي، هغه به څوک نه یادوي. دومره عزت بر دوی جوړي. خو دا ډمان باقاعده چې کله انټرویو ورکوي دا چې د الله رحم دی، الله په موږ رحم کړی دی، دومره عزت یې وی راکړی. مطلب چې دغه یو عالم قصه بیان کړې وه، یو کویتي عالم هغه دا خبره بیانولې وي وی په دې مصر کې هم دا ډمتوب ډېر دی. وی زموږ یو ملګری دی عالم دی، هغه د مصر دی. وی هغه راته قصه کوله چې زموږ په مصر کې یو ډمه ده ډېره مشهوره ده، ډېره مشهوره ډمه ده، او دا خلک صرف د هغې په لیدو باندې په کروڑو روپۍ ورکوي. نو ما د هغې نه په طریقه باندې تپوس وکړو، یو وی چې په ټي وي مې انټرویو کته او که څه طریقه وه بیا د مصري دی کویتی تا دا خبر بینوالا ویچی پا انٹروی کی بید دی ڈمی نتا پوسو شو چی لکه دا سو جلی چی تا دا خلکو پا زرونو باچائی کی لکه دا تایبینو مغلط تی دا زرونو باچا سو تی اللہ خدا دمانی ہوئی وی پلانی دا زرونو باچا دی دا سی چلی چی تا دا خلکو پا دی زرونو باچائی کی دی ڈمی تی ہوئی وی اغیر پا انٹروی کی وی چی گور خبر دی سی دا چی زمانگ رب دا عزتونه ما در اکڑی وی او دا داگه دا طرف نیو توفیق دا چیزا ما دا محبت دا خلق و بزرونو کیا چه ولی او دا اللہ پا هر کار کی اخلاص خوخی نوزه چی دا شتیج توخی جم خود زرد دا کومی نگردی گا ما زبا پا کار کی اخلاص تی
او مخلص مخلص سره وی کامیابی او پکر کی اخلاص تنه د دې د لاس زړه لري مخ کې تریم دې اخلاص تناسه تاغ خلق تی خل لکا ابن لکا اس دوی پا ٹیویانو بانیم دا ناستی پا غٹو غٹو منصبونو بانیم دوی ناستی دا یو ڈم دا پارا دل پورا ایرپورٹ بندی دا یو کرکٹی دا پارا دل طول ملک بندی دا یو گلوکار دل آسا دل طول ملک بندی او چی گلوکار او دا ننسا بای وطرہ نمونہ بدل کو گلوکار فنکار لیکن ساده پختوی که از مشاران بایو تر دمان وی سبه توی دمان دم دم آگه دی جو پیسو بندی گڑی گی او یا زیناکار خزی پا میدانونو بندی گڑی گی دی تسوی تر دموی یا آگه خزی چی پا کرائنو بندی خلق بوزی او سورنو بندی پلانه فنکار او پلانه اداکار او پلانه گلوکار او پلانه لپوی بس پختوی پلانه سندرگاڑی سندرگاڑے ڈم او دا ڈم زوئے او دے والے نم دور پتاگا آخری سندرگاڑے او زمانگ دے پختو معاشرہ مخی تا بولی دا دوی پختو معاشرہ مخی تا نا بولی پختو معاشرہ دا تباو برباد کڑا پختانے دی سی دی پختانے گڑی پختانے دا پختانو جنکے و زنانے دی سی کمی چی پختانی پختانو اگر زاگ پختانے چی و کم اصل ناگوی بوخ که چایدی سی کارو نکڑا و جیسی و دویره ناگا پختانه ام بدنه ام کرو داگه نمو که اسلام خو اسلام سا سوچ نیشتی یو حدیث که دم رازی پس صحیح بخاری صحیح مسلم که دا حدیث ته و اذا رأیت الحفات العرات الصم البکم ملوک الارض او کل چی تووینی خپی ابل خپی لغڑ تو غڑ خلق یعنی پخا غریبانانو سپکو السم البکم چاڑاگان او کانا مطلب دانے چی چاڑاگان او کانا دی مطلب دانے چی دمر جاہلان دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتا کانا او چاڑاگان ہوئے چی کلتا دا جاہلان او دا سپک خلق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ودری دو ملوک الارض چی دا زمکو بچائی شورو کڑا پا یوزی کی تجارتا و پا بلزی کی جیدہ دونو دادا فذاک من اشراطها پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویاد ساتی دا قیامت ترتلو یونا خادا سونقی شوی دری او دا طولی سونقی شوی چا طولی ترقیم ہوتا یاد دی یو کم پنزوس دا طولی شوی یو کم پنزوس نخی او پا دی بندی با اکتفاوکو انشاءاللہ پر روان درس کے و باقی بے پورا کھو نن دری نخیشوی کمی کمی امانت بزائشی اہل بدعون مخلق علم ازدکی سپک و دا سپک زامن با خلقو تا درانیشی او دنیا با پی پراخشی او مالون با دا گوی سرشی او شہرتون او دارس با دا گوی سرشی فدی بندی با اکتفاوکو اللہ دی زمان پا حال بندی رحموکی اللہ دی منگا دا ہر قسم گنانا دی اللہ منگا لری ساتی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین